السلام عليكم. وعليكم السلام. وين عمرت لك اخر؟ اختر زيب جي. اختر زيب درت وي الكشن روان دي پتہ درتا جي جي نو د کم زنه ست تعلق دي جي زما دي تخبي گنج اسپتال سري دا ان 23 دا او د پي کي 60 بالکل جي استاد سره کومي سملي دا سيټ بسوک غټي يره جي کز تاسو توي منو زما خو داس خیال لې جي حکمرانان خو لکه عمران خان دی مولانا فضل الرحمن صاحب دی دا غټ غټ چې کوم دغه دی کنه زرداری هر یو چې راځي چې د غریب خیال وساتلې شي جی او وړه غوړي چینی مثال سیټ څوک غټي سیټ خو با جی عمران خان غټي دا وړو کې مو غټم یره جی دوانه بغټیا شو ډیره مننه جی بل زمون سره ماشاءالله ماشومه دا خیر بچی ستاسو نوم دی عائشہ ریاض خان کم جے کی سکول سویم کی ہے دار کم دار کم کی او سویم کی نرسری ہاں بے پلان دے تپو سکم اجازت تے صحیح دا ہاں در تو آیا اول خرا سر خپل نام لگا شریک کی السلام علیکم جی ریاض خان زمانم دے او د تخبی وسیدن کی ما ریاض خان مونږ افغان ټلویزیون یو وړه شانتي سروې کو ای کی مونږ دا ګورو چې الیکشن روان دی سلو ورځې بعد 8 فروری باندې کومه پارټي وګټي صرف دوه پښتنه ده نو د ان 23 دا او د پی کی 61 دا درته لګوه احساسو تجربه سوې څوک بغټي زما په خیال خو لکه د خلکو د دې دغه ته چې وګوري کنه د دې د طرز عمل ته وګوري او یا داغي کم خواهشات دي یا د خاص کر د یوت نو داغي په مطابق خو با کم چې تحریک انصاف دي حالانکه آزاد حیثیت باندې اغي با الیکشن لڑاوي خو اغي با چانس دي ډیر زیات ولی نو بس دا نه چې لکه تاسو پته د ډیر وخت نه لکه دا پروګرام روان دي چیرې د خلکو ټول خلکو دلچسپی سره په یو لیډر کې دا هغه عمران خان کې دا د عمران خان سره خلکو ډیره زیاته مینه ده نو سو لکه دغه مینه ورس پر ورځ سیوا کیږي نو دوه سیټه بل کا قومي سملی او صوبایي سملی متسمه 60-61 زما خو خپل داخل دي چې دوه باغه خپه باری اکثریت باندې باقي به خو رستا خبرې دي کپه په اخر کې پاکستان خو دی خو ونه شو نو زما په خیال په ډیر په مارجن سره به ګټي ځکه چې د نورو پارټینو لکه فرض کا کومو ګورو په ټول پاکستان خبر ورته کوم ټول پاکستان کې دا ټرند دی چې را د مسلم لیگ کم ګراپونه هغه غورځیدلې د ان پی ګراپ غورځیدلې دا شانتي ور سره د دې علما والا لګ گزاره کوي خو هغه ګراپ هم را غورځیدلې دا یو پارټی نشته خاص کر پیپلز پارټی ګراپ چې دې زموږ په دې صبح کې ډیر زیات لاندې دي نو مسلم لیگ خو برای نام دی نو تاسو زما ته خدای یو پارٹی ښکاری د خلکو چې کم رائے د زده غي په مطابق خبره کوم ځکه زم کله نه کله د سینالیسس کوم چې را د خلکو توجه ترن چې ورته وای اصل کې تاسو پښتو چینل دی نو ما ته بعض اوقات ترن چې کم دی کنه اغه دادی چې را زیاره تر با اغه حالن کې اغه پارٹی سره سیمبل هم نشتا او اغه مارجنلایز کړی دی خدای نه باوجود زوی مچیر دا غی تب اوټ ملاویږي سره په آزاد حیثیت باندې خه کافی تعداد کې بورته ملاویږي د دینور پاټو بل کدا به داسي ټپ کمپټیشن په دې کې خو بدا صورت حالي چیرې مقابله چې د کنه دا به د آزاد امیدوار شکم د تحریک انصاف د داغي ور سره په دویم کې به ور سره به د علما د پاټي د غي دا پدریم نمبر با مسلم لیگ والا کا شجډه نه زیاته مننه نه